مهربان خدای پر سپیشلی نام د خبر نیوز نو ریډونکو السلام علیکم پدیل چې خو وخت ولري د افغانستان په اړه د استانبول راتلونکي ناسته مهمه او د افغانستان د شل کلنې جګړې د پای لپاره څه تر ټولو ښه فرصت ده خوانی ولسمشر حامد کرزی د دغه ټکو په سرګندونو سره ویلي دي چې څومره سیمه ایز اجماع د افغانستان په اړه رامنځته کیږي نو افغانستان او افغانان همدومره صلح ته نږدې کیږي د تاوتریخوالي په اړه هم اندېښنه ښیي چې دواړو لورو ونه شوه کولی چې تاوتریخوالی کم کړي نو نورې لارې چارې د تاوتریخوالي د کمولو په برخه کې ولټوي هاخوا بیا اوسني ولسمشر هم د صلح په اړه مشخصا په دریو پړاوونو کې د طرحې وړاندې کولو مسله ډیره مهمه ده چې ښایي د یوې برخې په توګه باندې وکارول شي د نورو دیرشو یا له دیرشو څخه زیاتو طرحو مسله هم د یادونې وړ ده چې یادیږي چې د مصالحې عالي شورا ته ورسپارل شوي دي آیا کولی شو چې یو واحده طرحه استانبول ناستې ته جوړه کړو او وړاندې کړو او که خدای مکړه د طرحو تعدد وسي نو د استانبول ناسته به مهمه وي او لاسته راوړنې به یې رښتیا هم وي او که نه موږ به یو ډول په څو دستګۍ باندې نړیوالو ته هم معرفي شو په رسمي ډول باندې هاخوا بیا پنټ وښي سپینې ماڼۍ بیا هم ویلي دي چې د مې لومړۍ نیټه افغانستان څخه د دوی د ځواکونو د ایستلو لپاره څخه ښایي مناسبه نیټه نه وسي او امکان ونه لري پاتې کېدل یې هم پخواني ولسمشر ورته اشاره کړې جو بایدن چې د کال په ټول کال کې پاتې کېدل د دوی لپاره څخه د منلو وړ نه دی خو دا نیټه هم عملي نه ښکاري د ترکیه د ناستې اجنډا چې د بهرنیو چارو وزیر له اکثرو نورو هغو ښکېلو چین امریکا او ترکیې سفیرانو سره کتلی دي او دلته یې د اجنډا او د نیټې په اړه هم خبرې کړي دي مهمه اجنډا به په دې ناسته کې څه وي هغه بحث چې تکرار شوی ولې لا تر اوسه پورې ځواب نه ده موندلی نن موږ په بحث کې پر همدې مسایلو بحث لرو له ما سره په بحث کې میلمانه دي په استودیو کې خالد قاضي صاحب نذیر احمد او همداراز د سکایپ له لارې له موږ سره د بحث ملګری ده ښاغلی ډاکټر صاحب بصیر رانیپه په دې لږ تاسو مې هم ملتیا وکړئ خپلو میلمنو ته ستړي مشوئ هم نه قاضي صاحب ستړي مشئ ډاکټر صاحب تاسو هم ستړي مشئ که اجازه مو سي قاضي صاحب نه به پیل کړو قاضي صاحب د ترکیې ناسته ډیره مهمه او د افغانستان د شل کلنې جګړې د پای لپاره څه یو ښه فرصت ده دقیقا دغه هیله څومره حقیقي بریښي یا څومره رښتیا هم حقیقي ده او کنه موږ هر غونډې ته له غونډې وړاندې ډېرې هیلې لرو خو نتیجه یې بیا هغه ډول نه وي چې افغانان یې تمه کوي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته او د کابل نیوز لیدونکو کتونکو ته ډاکټر صاحب بصیر رنجور ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم جبران صاحب لکه څنګه چې ته وایې چې د کومې هیلې چې د افغانانو د استانبول په کنفرانس پورې تړلې دي اول خو دا دی چې افغانان د شل کاله مسلسل په جنګ کې دي تاوتریخوالی د ورځې نه باید ته زیات شو او د دونه مخکې هم که موږ وګورو څلوېښت کاله جنګ په یوه ملک کې چې هغه وروسته پاتې ملک دی یا په وشه محات ملک دی یا د اقتصاد لحاظه د بشري ضایاتو د لحاظه چې موږ یې څلوېښت کاله ورکوو ځوانان مو مري ښځې مو کونډې کیږي تکلیفونه اقتصادي په هر لحاظ او د افغانانو غوښتنه چې نور جنګ موږ ته غیر دې ځنې چې موږ ته یې غمونه راوړي دي ستونزې یې حل کړې دي نو د افغانانو حق دی چې په سولې کې ژوند وکړي او سولې ته امیدوار وي او سوله هم د هغو چا د خوانه چې دلته یې جنګ شروع کړی وه دغه شل کاله د سولې دپاره په یولس دوه زره یولسم یا نم کال کې د سولې دپاره سرمایه ګذاري وشوله او ډېرې پیسې یې حکومت ته ورکړلې که څه هم په هغه وخت کې د ما په نظر امریکایانو نه غوښتل چې په افغانستان کې سوله وي ولې هغه پیسې هم په هغه وخت کې په یوازې دې چې د سولې په جهاد کې استعمال شوی وای ټول هغه کارکنان چې په دولت کې کار کاوه په لوړو شوقیو کې کار کاوه حتی په مختلفو شوراګانو کې کار کاوه دغه پیسې د نقلو په شان استعمال شولې او داسې کدي باور تر رسیدلی چې صلح باید افغانستان نو اوس خو امریکایانو چې کله مجبور شول او د قضاو نستړي شول مایوس شول امریکایانو په خپل اقدام وکړي طالبانو سره کېناستل او دا یو اړین کار و د دواړو طرفو د دپاره په شرعي لحاظ او په قانوني لحاظ په افغاني لحاظ هغه ژمنې چې په دوحه کې د دې تمابین وشولې دا یو ضرورت و
امریکانو سولې ته غاړه کېښوله او طالبانو ورته هوکړه وکړه. طالبان هم دا وظیفه وشته تر اخره پورې او په یوه ملک کې جنګ نه وي. اوس هم زه فکر کوم چې د بون په وای د استانبول په کانفرانس کې هغه څه چې موږ لاسته راوړنه ورته وایو یا موږ هلته سولی شي هغه ټکي چې په دوحه کې هغه شوي دي په دوحه کې د طالبانو او د امریکا تر مابین فیصله شوي دي او د هغو توافقاتو که موږ بنسټ وبولو او بنسټ وي تر اوسه پورې زه فکر کوم چې دا بنسټ هم دی او په همدغو بنسټ باندې به د سولې دپاره ملي اجماع یعنی ملي غوښتنه د افغانانو غوښتنه بله خی صاحب د طالبانو د امریکا لپاره څکه ښایي بنسټ اوسي خو د افغان حکومت لپاره څکه نه ده. نو افغان حکومت اصلا افغانانو دپاره ګوره د افغانستان حکومت هم باید دې ته متوجه وي چې افغانان پخپله د دوی په شمول ټول سوله غواړي. ملي اجماع دوی په خپله اقدام کې کړی دی چې موږ به ملي اجماع رامنځته کوو. دا چې ته څومره کامیاب شوي دي یا ولې نه دي کامیاب شوي دا یو بحث دی بیا پرې خبره کړو. خو ولې د منطقې اجماع موجوده ده د موږ همسایګانو سولې ته غاړه ایښې ده. سوپر پاورونه د دنیا چې روس او چین او امریکا دي دا سوله غواړي او دغه فرصت چې نن په ملي بین المللي ټولنه هم د دې دپاره د ژمنتیا ته ځکه امې ژمنتیا ده امې مسؤلیت ده هم امریکایانو ورته مجال ورکړی دی چې په دې قضیه کې داخل شي او د دې تشریح پلان دی که دا کانفرانس دایریږي. افغانان د دو خانه چې کومې طرحې تر اوسه پورې پرې بحث کېږي شورا ملي د موږ او تاسې مصالحې ملي شورا ته شل یا پنځه ویشت طرحې دي دوی یوه کمیټه د هغو دپاره جوړه کړې ده او افغانستان دولت چې یوه طرحه وړاندې کړې ده غواړي چې په دې ورځو کې څه وضاحت هم ورکړه چې هغه ورباندې یا مثلا مخکې د وخت انتخابات دي او یا په نورو مذاکراتو خبرې دي. د طالبانو د خوام د دغو طرحې چې امریکایانو وړاندې کړې ده په حقیقت کې دغه طرحه ده چې امریکایانو وړاندې کړې ده دوی به په کم تغییر تعدیل او تفسیر سره په دې کې بس کا. حتی داسې هم وویل شو خالي صاحب چې دا طرحه اصلا د طالبانو ده خو د امریکا له لوري ګویا راسپارل شوې ده. زه فکر کوم د طالبانو به په یوه کې نه وي خو د طالبانو د امریکا په مابین کې چې کوم بس شوی دی او طبعاً د سولې انجام موږ تاسې وینو چې د جنګ انجام سوله ده او د سولې د انجام نه به په یوه چوکاټ باندې هغه یو توافق کېږي چې په هغو کې به یو څه ته ورکوي یو څه به د لاسه ورکوي یو څه به اخلي او د هغه څه چې په افغانانو په امریکا او په طالبانو پورې مربوط و پوغو باندې بس شوی و. قیس صاحب بخښنه غواړم که چېرته رښتیا هم د دوحې تړون اصل وګڼل شي او د ترکیې په ناسته کې هم پر همغه محور باندې راوڅرخیږي دقیقا لاسته راوړنې ساس په نظر لري او که نه یا د افغان حکومت له غبرګون سره به مخ شي؟ ځکه ګوره د سولې نه ما درته وویل چې د سولې انجام منطقي انجام د سولې جوړجاړی دی د جنګ توقف او د افغانانو په مابین هغه ستونزه چې پرون موجوده وي د امریکایانو په مابین کې موجوده وي طالبان د منطقې نه وایستل شول حکومت ځنې واخیستل شو او دغه چې دلته بیرته راځي نو دلته په دواړو خواو مذاکرات شاملیږي او دا په افغاني مذاکراتو پورې ډېر تړاو لري چې د افغاني مذاکراتو په ترڅ کې که دا حکومت طالبان ته قابل د قبوله بیا خو د بس مسله نه وه یا خو به د لس کاله پنځلس کاله مخکې وه. نو اوس خبره به دو حالت ځي چې د سولې په هغه کې په کله چې سوله رامنځته کېږي مذاکرات رامنځته کېږي په کار خوده وه چې افغاني هیات د افغانستان د حکومت د طرفه کوم نماینده حکوم هغه چې وه مذاکراتي ټیم وه دو بعد قضایه په دغه لسو پنځلسو لسو دولسو میاشتو کې حل کړی وای او د دواړو ته مابین همدغه خبره د هغه ودیعت وه چې طالبان جمع د افغان حکومت لوری بکینی په هغه مسایلو چې د هغه د راتلونکی د افغانستان پیترلی دی نوعیت د نظام دی یا د افغانانو په مابین کې خپل ګډ ژوند دی او څه ستونزې چې تر اوسه پورې وي د خارجي قواو وتل دي پس د هغو ځنې زموږ د اقتصاد مسله ده د تشکیلاتو مسله ده د تعیناتو مسله ده د دوی ته مابین د حل شوی وای ولې هلته معلومه شوه چې د افغانستان د حکومت لوری یو نظر نه و اپوزیسیون په اعتراض درلودله شورای مسله ملي تر اوسه پورې وسره هغه بیلتون د نظر لري او نور معاصر شخصیتونه هم په دې کې ځان شریک نه بلله خو که په هغه وخت کې د هیات د مذاکرات په مخ به ولي وای اوس هم د فرصت یاد
کوم مذاکرات چې وسم په دوحه کې د افغان لوري او د طالبان یا د خلیزات مابین دي کوغوی په څه هغه مهم ټکو نتیجې ته ورسیږي. زه فکر کوم چې د بون وای د هغه د استانبول مذاکراتی ټیم به انشاءالله کامیاب راوزی او څوک په بینا کې دي په قصه بیا راګرځو انشاءالله. ډاکټر صاحب مهمه مسله هم همدغه لکه چې قاضي صاحب ورته اشاره وکړه که چیرته د دوهې تړون اصل وګڼل شي نو د ترکیې لاسته راوړنه به ناسته به لاسته راوړنه ولري. خو پوښتنه دا ده چې که چیرته د دوهې تړون د اصل په توګه کار ترې اخیستلی شوه یا کار ترې اخیستلی شوی و نو فکر نه کوئ چې په دوحه کې به افغان حکومت او طالبان سره سلا مشورې ته رسیدلی و نو ترکیې ته به بیا ضرورت او حاجت نه وه؟ که دا مسله نه اوسي نو هغه مهمه او غوښنه برخه چې ښایي په ترکیه کې پې بحث وشي ستاسو په نظر به څه وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته ستاسو ډېرو محترمو لیدونکو قاضي صاحب احمد ته زړه له کوم احترامات باندې کوم خیر مناسب شه. اساسي خبر په همدې کې ده چې د دوحې تړون یو تړون و چې د ترامپ او خلیلزادو او طالبانو په منځ کې و او د هغوی د ترامپ له ختم سره هغه تړون ختم شو. نوی حکومت هم هغه طرف نه دی زم ژمن نه بولي دغه تطبیق ته په هغه باندې ډېرې خبرې لري نو وایي چې منځ ته راغی ویلې زه په دې تړون باندې بیا کته راکوم دا ویني چې هغه په ټول متن باندې په ټول محتویاتو باندې دی هغه نه دی. ډاکټر صاحب دغلته که د بیا کتنې مسله وګورو لا تر اوسه پورې هم د بیا کتنې هغه مکمل جزئیات نه دي رسېدلي چې آیا رښتیا ښه ده او که بد. ولې کله چې د خلیزات د دویم ځل لپاره څکه مامور که د افغانستان د صلحې په اړه تاسو فکر نه کوئ چې د دې نوي حکومت نظر هم همدا دی چې باید د ټرمپ دا سلسله دوام وکړي؟ همدغه خلیلزاد چې مامور که خریزات لنوی پیشنهاد سره افغانستان نه دی توهیل پیشنهاد سره چې بیا راځه چې ما هغه دوه تکمیل کړو ما هغه آخر ته ورسوو. هغه شی چې خلیزات دویم وار راوړ افغانستان ته په نوم د یو نوی طرحې باندې دا د دوهې له توافقاتو سره له هوکړو سره اساسي فرق لري. دا په دې معنا ده چې خلیزات یو اله ده د لاس د حاکمانو د امریکا د جمهوریت ایالات متحده د امریکا چې دا هر څه ستوري چې ما هغه اجرا کوي ما هغه ته منډې وایي. په هغه وخت کې ترامپ غوښتل دا موضوع ډېر ژر د انتخاباتو فیصله سي په هر رقم چې فیصله کېږي د طالبانو موافقت باید واخیستل سي او دا ختم سي چې دی په انتخاباتو کې له هغه نه استفاده وکړي. دغه د انتخابات موضوع ختمه سه او نوی حکومت راغی. نوی حکومت څه نور مهمتر مسایل مطرح دي نسبت د ترامپ چې مطرح و د خلیزات ته چې په دې موضوع کې ورنه ده. خلیزات ته تاسو ته وایم چې دا نه ده چې اوس دی هغه ده چې تحصیل خلاص که په امریکا کې ته خو فاکولته په دوبۍ کې ویلې ده بیا دکتورا په اوبخې دوبۍ کې وایه په لبنان کې ویلې ده او هغه یې په امریکا کې اخیستې دکتورا. هغه دکتورا یې چې واخیسته له مغه وخته دی پایسی مشاور یا کارشناس سیاسی وزارت خارجه و وزارت دفاع و شورا دی امنیت دی امریکا کی کار کرد. تبر اول دلار پیدا کرد دیا چا پسیس پیدا کرد این دی کسی انجار لوقت نور وقتون دیالتا دی یو زوان کارشناس پیش ادو یعنی دی لمغ وقت مشاور دی حکومتون دی امریکا یا پا وزارت خارجه کی یا وزارت دفاع کی یا پا شورا دی امنیت کی دی مدغ بخش دی دنیا کی بود دی افغانستان شاوخا عراق دغه منطقي مرتي کارشناس او مشاور وو دسینه دسی اوس دی لغل منتها په هر حکومت کې سیاست دیموکراتان راغله سیاست جمهوری خواهان راغله دی خپل مشاوریت او کارشناسی ته دوام ورکړه. مګر په دې اخر کې نه نو هم دا سوته غیر پوه چې سفیر پیسې غیر نماینده فوق العاده پیسې به عراق ته سفیر پیسې لار نقش زیات دا تعین نه ده چې خلیزات څو حتما ما لاره به یې قبلا
خا نو ډاکټر صاحب باوجود دې چې د امریکا د حکومت د غرزونه لا تر اوسه پورې پایته نه رسیدلې په سارګان ډول باندې نه دی ویلي چې آیا رښتیا هم دا تړون د دوی لپاره څه د منلو وړ دی او کنه، د بیلګې په توګه د ځواکونو د پاتې کېدو او یا د وتلو په اړه اوس هم په زیګزاکي ډول باندې امریکا نوي حکومت سیاست غوره کړی، کله وایي چې ځواکونه دلته د تل لپاره څه پاتې کېدل د دوی لپاره څه د منلو وړ نه دی، خو د میل مړې نیټه هم ښایي دوی ستونزمنه اوسي چې دوی دې ځواکونه وباسي. په ټوله کې اوس موږ ته نه ښکاري چې آیا دا تړون د دوی لپاره څه د منلو وړ ده او کنه ده، او کنه وینو پر کومو دلایلو د منلو وړ نه ده. آیا تاسو پوهیږئ چې کوم دلایل به وي جو بایدن ته چې دا تړون د دوی لپاره څه د منلو وړ نه وي؟ ډېر دلایل وجود لري. تاسو ته یو خبر وکړم چې په ډیپلوماسي کې ضرور نه ده چې هر خبر ډېر واضح وویل شي. ډېر خبر په کنایات ویل کېږي، ډېر خبر په اشارات ویل کېږي، ډېر خبر هغه اعمال څونکي انجامو لږ نه برداشت کېږي چې دی څه غواړي. یو شی قطعي ده چې دی په مایه نورځي، که چې نه دي ویلي موږ بېخي خطعي فیصله کړې ده، مګر همیشه ویلي دا موږ ته مشکله ده، یا د نورځي ذهني لحاظه، یا له دې لحاظه، یا له هغه لحاظه، او دا د موږ د هغه لاندې ده. موږ شپږ میاشتې یا درې میاشتې یا تر اخر د کاله قطعي خبرې نه ده کړې، مګر یو شپه قطعي ده چې دی تر اول د مایه نوزي، ممکن ډېر میاشتې وروسته لږه هم نوزي. ډاکټر صاحب بخښنه غواړم، دغه شل کاله امریکا له افغانستان سره ډېره ډیپلوماسي نه ده کړې، نو قاطعیت وه هو دا کار وکړئ، دا کار مه کوئ، دا کار مه کوئ کنه پیسې در باندې بندوم، دا کار وکړئ نو ډېرې پیسې در کوم. ډیپلوماسي کله کړې چې اوس د ډیپلوماسي وکړي؟ همیشه ډیپلوماسي کوي، همیشه ما قاطعیت هم سویلی دی دیپلوماسی دیگه نه، و دیر شان دیگه قاطع خبر و پترن که ناگفته خبر یه دیری درلو دی. اما اگه وقتی چی پینسی بندی کلی دی اکثرا نده ویز دا کار تا حتما وکن دی دی دو اختیار تا بریه که ده دا خود تاسی کار خم چه لازم بولی وی که مگر زبا دا پینسی بندو بدرگه کار که معلوم اداوات چه دا دستور دستی باید وی که اوس هغه ښکارا دلایل وبخښئ، مثلا د ځواکونو پاتې کېدل، دوی نه دي ویلي چې موږ پاتې کېږو، د تړون پر خلاف باندې غږ پورته کړي چې ټرمپ تیروتی و او موږ له افغانستان څخه نه وځو. اوس وایي چې د مې لومړۍ نیټه د ځواکونو د وتلو لپاره څخه مناسبه نه ده، ولې پاتې کېدل هم زموږ لپاره څخه د منلو وړ نه دي. نو ښکاره یې نه دی ویلی چې یا پاتې کېږم او یا نه، رښتیا هم د ټرمپ پریکړه درسته ده او موږ وځو. دې ته ورته نورو مسایلو په برخه کې، نو هغه ښکاره برخه احساس په نظر کومه ده چې د تړون خلاف حرکت شوی؟ ښکاره برخه همدا چې زه بیا تاسو تکرار کوم چې دا دوی په ټولو خپلو اعمالو کې په نورو خپل برخوردونو کې دا ښیي چې اول خود دما عقیده ده، د ډیرو نورو عقیده ده چې دی په کامل صورت سره په هیڅ صورت نه اوسي. په هغه وخت کې چې د طالبانو سره هوکړه لیک امضا که هم د پټې زمیمې درلودې، په پټې زمیمو کې دا خبر درج وه چې دی پاتې کېږي، د دې استخباراتي قوتونو پاتې کېږي، د دغه یونټي نه چې د تروریزم په ضد مبارزه کوي پاتې کېږي. که دا خبره نه وي ولې هغه پټې دي خبرې، ولې نه افشا کېږي، ولې د ملته پټې؟ هر وخت چې هغه افشار شي زه به ومنم چې دریښتانی دی په کامل صورت سره هیڅ وخت نه شي، اما هغه طالبانو سره که وکړه دی کړی ده دی پاتې کېږي، خو هغه به موږ خبر بل خواته ځي. او اوس هم یو شی کامل د ټولې امریکا د سنا د نورو حتی د متحدینو د امریکا هغه دا ده چې امریکا باید بې مسؤلیته و نه وځي، باید ده وطل مسئولانه ای. دا پا ده معنی چه پیش دل وطلو نه اغا اساسی مسائل پا افغانستان که فیصله سوی، مثلا تو سی هم داگه ده سول خبری چه چون سوی ده امریکا پا ابتکار اولا ده طالبان و سرد اوازی دولت ده افغانستان ده آمر که دا تو چه سی هم مصبت نتیجه تا نی رسیدلی ده دوی وطل ده ده جایه ده ده خلق و ده ده وطن پا سردمش بانده لوبی کول دی. بله نتیجه مذاکراتو چی شی کیږي،
پس دغه به دوی خپل قاطی خبر به وکړي. وګورئ دلته بیا یو بله مسله هم ده، د سپینې ماڼۍ په نوو څرګندونو کې دا راغلی ده چې له سیاسي او امنیتي لحاظه د ځواکونو وتل خو ناشونی دي، حتی له تخنیکي پلوه هم دغه ځواکونه د اوس لپاره سکه وتل یې ډیر ناشونی دي، ځکه چې وخت ډیر کم پاتې دی، نو هیڅ امکان نه لري چې دوی د وشي کولای چې ځواکونه دی وباسي. نو که د ترکیې په ناسته کې هر پریکړه کیږي، ولو که دې ته پریکړه کیږي چې هو ځواکونه دی ووزي، نو امریکا به وړاندې له وړاندې نه خپل مهالویش وړاندې کړی اوسي چې له تخنیکي لحاظه هم زه نشم کولای چې ځواکونه وباسم. بیا هم بله پلمه، ولې رښتیا هم په ښکاره ډول وایي نه وایي چې هو یا نه؟ ښکاره ډول دی خو پاول دمه نو وزي دا قطعي ده، دا یې ډېر پاره چې بیا ووایي چې زه څو وخت وزم، دا وایي ترکیې مسایل معلوم کړي، که هلته خبرې ښې مخکې لاړې او اصول ته رسېږي، دی به ووایي زه درې میاشتې بعد یا شپږ میاشتې بعد وسم، او که نه یي تاسې به ووینئ چې دی وخت نه تیی نه یي وتلو کې، دی وایي بګه په دې باندې غور کوو، بیا به وګورو، بیا به داسې وکړو، بیا داسې وکړو، لکه اوس چې وایي سل نورې بانې به ورته راوړي. یو شی باید من گفت هست به قربانه به قطعه یه بود. الان هغه اهمیت نه چه افغانستان امریکا تا لری. ده باید په افغانستان که خپل تأثیر، خپل لغه تسلط این دوست که لهر لاری چی قیی. په حضور دی نظامیانو که، په نه حضور دی نظامیانو که، دی پاکستان لاری، دی هر حکومت لاری چی پا افغانستان بانه تحمیلی، لهر لاری چی ده باید دلتا خق لکه دی پخوزای ولری. هم د دې استفاده نه چې دی د موږ له خاورې نه کوي شي، او هم له هغه نه چې دی د نورو په مقابل کې د موږ نه په استفاده کوي، مخصوصا چین په مقابل کې چې د ده آیته ډېر لوی حریف ده، او اوس ټول خپل مبارزه دغه په مقابل کې شروع کړي. مننه ډاکټر صاحب، بیا راګرځو انشاءالله تاسو ته. همت صاحب، جالبه مسله هم د ډاکټر صاحب په خبرو کې دا وه چې د نوي حکومت په رامنځته کېدو سره تړون هم ختم شو. جو بایدن پراتک سره نو ولاو که خلیلزاد د دویم ځل لپاره سکه مامور وګرځول شو، خدا ماموریت بیا توپیر لري، ځکه توپیر لري چې د دوهې د تړون پر اساس باندې خلیلزاد سفرونه پایل نه کړ، بلکې خلیلزاد له نوې طرحې سره او له نوې نظر او دید سره راغی چې ترکیه یې ښایي د هغه د نتیجې ترلاسه کولو ادرس وي. زما په نظر خو د جو بایدن پراتک سره د دوهې تړون قوت پیدا کړ، او د جو بایدن نه تنها د ترامپ په هغه کې مخکې دی ځنې شي کاندید شي انتخابات ودرېږي، د جو بایدن اساسي غوښتنه همدا وه چې امریکان باید په خپل نظامي هغه ماموریت په افغانستان کې ختم کړه، او حتی د ملت سازۍ په باره کې د افغانانو په هکله یو چندان ښه نظر نه درلوده چې د ملت سازي نه شي کولی، امریکان بې ځایه مصروف دي. او د دو د هغه د خلیلزاد وایم ځل هغه ټاکل بیا هم د تړون قوت وه، او اوس چې نوې طرحه راوړې ده، هغه نوې طرحه هغه آخرینی نقصه ده چې افغانانو ته ده، یو وارننګ هم کېدای شي، یو سیګنال هم کېدای شي، او یو آخرینی خبر هم کېدای شي چې موږ په افغانستان کې که مسؤولانه وځو، دغه زموږ طرحه ده، د موږ طرحې چې طالبانو سره ډسکس شوې ده، پرې بحث شوی دی، او د کابل حکومت په بار بار راوړل شوې ده، هغه دا ده چې د سولې په نتیجه کې به یو حکومت راځي، دغه یې افغانانو ته پریښې وه. دا خبره ما د خلیلزاد په بار بار هغه کې مصاحبو کې تاسې اورېدلې وي، تاسې تلویزیونو نشر کړی چې دا د افغانانو داخلي کار دی، افغانان په څه رقم په یوه حکومت باندې توافق او خپل جوړښتونه په څه قسم فعال ساتلی شي. اوس چې دا طرحه یې راوړې ده، معنا یې دا ده چې د امریکایانو په اجله هم دلالت کا، او بل غواړي چې امریکا د همدغو فرصت نه چې نړۍ هم ورسره توافق لري، سیمه کې هم هغه راغلی دی، او دغسې هغه ورته رنبر صاحب اشاره وکړه چې مسؤولانه ډول وتل په همدې معنا دی چې په همدغو هغه کې مذاکراتو په ترڅ کې په افغانستان کې داسې یو حالت رامنځته شي چې د افغانانو تر مابین جنګ ختم شي، او پخوانی اشتباهات تکرار نشي، داسې حکومت چې هلته د همساګانو د خوانه اخلال نشي، د سیمې د خوانه اخلال نشي. اوس خو په دې کار شوی دی، په دې کې که موږ بس کوو، یعنې معنا یې دا ده چې موږ قب ته ځو، دا خلک راضي دي که نه دي راضي، دا به ترکیې ته به ویل کېږي، یا به په خپله خوښه ځي، وظیفه خو یې دا وه چې په خپله خوښه تللي وای، افغانان په د یوه د یوې متحدې طرحې سره تللي وای، او په یوه جوړښت باندې دوی دلته توافق کړی وای، هغلته د طالبانو سره
په مذاکراتو کې چې په بس کې دلته تقابل په شکل نه وای. یو مهمه مسله ده چې بیا هم بریخي قاضي صاحب چې ډاکټر صاحب نه هم بخایي زه پوښتنه وکړم، کچېته د دوهې تړون ختم و، ختم شوی و، اصل بنسټ هغه نه و، نو طالبان لا هم پر همغه مسلې باندې ټینګار کوي چې اصل د دوهې تړون ده، حتی د ځواکونو وتل، حتی عملي نه کول. هغه بله ورځ چې کله په خوست کې برید وکړ نو وویل چې امریکایانو نقص وکړ د تړون، نو ځکه موږ هم دا دی عمل ته مجبور شو. نو که چیرته د دوهې تړون ختم شوی وسی، بیا د ترکیې په ناسته کې د طالبانو ګډون خو بیا ناشونی ښکاري. او بل خدا ګوره، د دوهې تړون د 13 میاشتو مذاکراتي هغه نه ده یا مذاکراتو نتیجه نه ده. خو د 13 میاشتو مذاکراتو نتیجه دا وه چې د 2009 کال نه دا مسله را شروع شوې وه، او امریکایان په دې صدد کې وو چې فشار څومره په طالبانو راشي. بخواستن د ترامپ په وخت کې چې دلته د مور په نامه بمونه استعمال کړل، دغه یو حالت و شبیه د هغه سره کله چې ګورباچوف نجیب ته وظیفه ورکړه او هغه د کارمل په ځای راوستله. یوه وظیفه دا وه چې ته د مذاکراتو هغه خبره په مخ کې واچوه، د بلې خوا لوی درسیزوالۍ د مسکو مصممه وه چې څومره فشار کولی شي په هغه باندې، په افغانانو باندې چې د جنګ د لارې نه دی باید لاسته راوړنه راوړي. او هغه مغه وګوره د طالبانو چې نجیب مړ کړی په دې نامه مړ نه کړه چې د رئیس جمهور وه، یا دا والی په حکومت کې کار کړی و، په سلګونو په زرګونو خلکو په پرچم و خلک کار کړی و، شاڅه ورته ونه وي، دا یو انتقام و. او نجیب په وخت کې که تاسو فکر وکړه چې نجیب راغی دغه فشر فکتیا والی ساسه ولی شید غو جنگ، تاسی پا غو وقت که باز شاید وارده ویا او در رنبر سبتا معلومه ده ده وردگ و میدان او ده لوگر خلق ده پیش رقه که ولی شی پلاستیکی بمونه، رقه خوشایی بمونه، بلری بمونه ده. او سکارت در طول حقه چه بود چه نجیب استعمال کل ده دیت تسنگ چه ده سول خبر هم که ولی و ساینی خبره ده که موگا در غوثنهای زموگا روان ده اقه ده افغانستان ده حکومت ارخ زه خو وایم په شمول د طالبانو د دواړو مسله جوړېږي چې په دغه اخر وخت کې موږ سولې ته رسو. یو لنډه دمه لرم قاضي صاحب، بخښنه غواړم ستاسو خبره مې باندې قطع کړه. درنو لیدونکو بیا راګرځم انشاءالله چې ستاسو ملتیا غواړم له همدې ځای نه به پیل کړو. دا چې بیا هم د ترکیې ناسته څومره مهمه که مهمه هم وی او یا هم ښایي د ځینو دلایلو له امله مهمه ونه بریښي، څنګه کولی شو افغانان ترې ګټه پورته کړي؟ دا ډېره مهمه مسله ده چې هغه یو طرف طالب او بل طرف هم افغان حکومت. آیا نړیوالو دا فرصت چې موږ ته برابر کړی ده موږ ترې ګټه اخیستلی شو او که نه؟ د خپرونې پاتې برخه کې به پر دې برخه کې هم د خپلو درنو میلمنو څخه نظر ولرم. ستاسو ملتیا غواړم.